बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। डियर स्टूडेंट, मंग पर एक्सेल के पेज लेआउट चोवा मंग को डिटेल बाने डिस्कस कले छिर पर पेज लेआउट के जमंग सरा सेवी नन मंग डिस्कस को छ जमंग सरा फार्मूला चिदा नगा मंग संग एक्सप्लेन को नो। फर्स्ट ऑफ ऑल पर दी जगन की चेकम लिखले एफ एक्स एन एनसार फंक्शन द दी जगन द दी पुर छिदा सुमरा मेन्यू द दे तवेले शी फंक्शन लाइब्रेरी یعنی دا موږ له ریډیمیډ راکړي دا زموږ سره یو قسم لا ریډیمیډ پراتی لکه اوس مثلا په دې ځای کې زو هم شیرا ز فنکشنل انسرټ فنکشن کوم لکه اوس مثلا دلته ز کم قسم چیز انسرټ کول غواړم هغه ز انسرټ کول شم لکه اوس مثلا دلته ټیکس ورکلې دي دا نه علاوه ډیټا بیس دی لوجیکل دی فاینانشل ډیټ ان ټایم دی لکه اوس مثلا ما په ډیټ ان ټایم باندې چې شی وکړو کلیک مې وکړو چې کله ما په دې باندې کلیک وکړو بیا زر عالم په دې ډیټ باندې مې کلیک وکړو بیا مې دلته کلیک وکړو نو ما ته دا یو شیټ چې دی نه هغه راته چې شیشي هغه راته راوړي لکه اوس په دې کې زور کوم چې زما سره اوسنی کال چې دی هغه زما سره 2020 دی او منت چې دا نه هغه زما سره 07 ده او ډی چې دی نه هغه زما سره 13 دی نو دې نه به 44025 راشي لکه اوس دې ځګن کې ورکلي چې ریټرن د نمبر دیټ ریپرزینټ د ډیټ ان مایکروسافټ ایکسل डेट टाइम कोड डे इज अ नंबर फ्रॉम 1 to 31 रिप्रेजेंटिंग द डे ऑफ द मंथ नो फार्मूला रिजल्ट एच दे नागन जमुक सर हुआ तो चेयर दाजमुक सर 44025 चे दे नाजमुक सर शिश शो यो किस्म द फार्मूली अगर रिजल्ट शो बदे मान शिश संग क्लिक को कमा नगर उस पदे जगनी बान मा फार्मूला फिट कलला और दाच शिश शो यो किस्म द जमा सर पदे की एडजस्ट शो दा गना इलावा तप बल जगन दी जगनी बान दे क्लिक को लग या दीज कॉलम बान दा دغه نه علاوه ته بل یو چیز په دې کې اډ کول غواړ لکه د ډیټ ایم 10 نه علاوه ته یو شیر زما سره د موست ریسنت یوز کم یو شیز یو شو نه ګورم اډ ډیټ یوز کله نه راځل ته چې شه شوراله یا ټرو دی نامینل دی ایوریج دی اکاونټ دی یعنی یا سم نه چې کم یو ته یوز کول غواړ هغه په تو یوز کول شي لکه ځل ته زوم چې دو به مې داو کو چې تینو به مې ویل چې 4 به مې ویل چې 5 ګور دې ټول نه ګور دو پانچ چار دی نو تین دی بار او دو دی 14 اٹومیٹیکلی دا دی منگل را کوشی دی نه چشه جو شو 14 فا کوز دری ستا 10 نور مور گری کین دا بدن سره 24 بیا دا ته چشه کا اوکے کنه شو څنګه ته اوکے کنه ګوره په دې دی کی تا ته صرف 24 کاری فا ایوریج چا کوم فارموله من پټ کلی وا ا فارموله ام دل ته چشه کی کاریږي دغه نه علاوه بل زمنګ سره دی دا خو موږ سره انسر فنکشن کې دا خصوصیت دي چې کم موږ ایوریج او سم والا دي لکه اوس مثلا په دې ځګنی باندې تک کلیک وکړو یو دم او تو یو چیرې زما سره دا کم مارکس مالی کلی دي چیرې په دې مارکس به زما سره ایوریج سم به زما سره صحیح نو تاسو به دې اټو سم باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو کلیک وکړئ انټر وکړئ کلیک کړئ نو دلته تعالی جواب را لې چیرې 193 په دې ځګنی کې چې د کسانو څومره مارکس وړي دا ټوټلی چې شه دي 193 دي خا دغه نه علاوه دا زموږ سره سم شو سکو ایوریج رېستل غواړي بیرته بیا اگین په دې باندې کلیک وکړه او بیا لار شپ دې کلیک وکاو بیا په دې ایوریج کلیک وکاو بیا په سیمپلی انټر بٹن پرېس کا نو ګوره ایوریج به زمنګ سره 14.4 سره ودی ته وی چې ناز ایوریج هم د دې رېستل نه غواړم بلکې کاونټ نمبر کوم چې زما سره ټوټل څو نمبر دي یعنی 13 نمبر دي زما سره دې چې څنګه کلیک وکم نو ګوره زما سره به څه شي ها لاول په دې ځګنی باندې کلیک وکي بیا بدلته راشي بیا به دې کاونټ نمبر باندې کلیک وکي او بیا به انټر کړي نو ګوره زما سره دلته خو سوچې دي ځکه چې د یک نو وخت تر ته 13 پورې زما سره پیګرز دي سیریل نمبر دی نو تل تر تاسو کو چې زما سره ستا سره شش څونه پیګر دي 13 دي و سوچې په دې کې به مکسیمم څو وي لکه دلته تاسو خیالو کې زما سره مکسیمم 20 دي نو چې تاسو په دې باندې څنګه کلیک وکړي اتوماتیکلی به تاسو چې شې شو کې دلته دا لري په اخیره کې تر شو کو چې 20 چې دی نه هغه پکې د ټولو نه شې دي سیواره ته اوس یو چیرې زه د دې مینیمم دا کول غواړم لکه 12 چې دی نه اپکې زما سره ټول نه مینیمم دی په دې باندې کلیک وکړه او بیا چې شي کده انټر بٹن اپ سی ونه ګورز دلته تا ته دا دې شو کو چیرې مینیمم ستا سره چې شي هغه سره 12 دی دا زمنګ سره چې شي شو دا زمنګ سره د فارمولاز شو یعنی فنکشن لایبرری کې دا زمنګ سره موجود دی دغه نه علاوه اوس ته وی چیرې تا کم ریسنتلی کم کم چیزونه داخل لکه ما سم استعمال کو ډیټ ټرو نامینل یعنی چې کم تا ریسنتلی یوز کړي هغه ټوټلی تا ته دلته شي کوي یو قسم لا شو کوي دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره فاینانشل لکه دې کې موږ له فارمولې راکړي دي چې فاینانشل ته یو چیز پدې کې بای ډیفالت زمنګ سره پدې کې چې شي دا موجود دي لکه مثلا زه
دې څنګه باندې کلیک وکم بیا راشم د فاینانشل ته او په دې کې ز ف یو فنکشن باندې څه چالو کما یو فارمولا ته راوچا تا کوم زو ما چیرام پرس کری دا پرایس راوچا ته په دې پرایس باندې کلیک وکم او سیدل تا تا در کلی چیرې سیټلمنت څومره دی لکه اوس مثلا ما ویل چیرې زما سره څه شي دی 50 دی میچورټی زما سره څه شي دی ما په کې ویل چیرې زما سره 10 دی ریټ زما سره څه شي دی پرس کری ما ویل چې زما سره ریټ 70 دی ییلډ چې شي دی ما ویل چې زما سره څه شي دی 5 دی او ریډمشن نه زما سره څه شي دی ما ویل چې زما سره هغه هم څه شي دی 10 دی او تاسو دا د اوکے بټن پرس کړئ نو ګورس په دې ځای کې ستا سره لې چې 70 او 5 او 10 دا ستا سره څه شي شو دې غفای څه ګورئ تاسو په کوم ځای باندې کلیک کوئ اټومیټیکلی باغ ستا سره څه شي کیږي روچتیږي نو دا زمنګ سره څه شي شو دا زمنګ سره فاینانشل فارمولی شو چې تاسو څنګه کول غواړي هغه سی تاسو کولای شئ دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره لاجیکل شیر په دې کې زمنګ سره شي دی په دې کې زمنګ سره داري شیر یو شي ستا سره اوس ټرو دی یا پال دی ستا سره یا صحیح دی یا صحیح نه دی نات آر یعنی مختلف قسم کې دغه تعالی دلته درکړي چې کله ته یو ډیټا ولي کې واته وي چې راز ما سره فالس دی یا زما سره ټرو دی یا اف یو قسم لا هغه شرطي غونته کې دغه دی کنه چې اگر پکې استعمالیږي یا اف شو ان شو به دغه نه علاوه بل زمنګ سره ټیکست دی لکه دام پکې تاسو دغه کولای شئ دغه نه علاوه ډیټ ان ټایم دی لکه ډیټ دی ډیټ ویلیو دا ډے دا ډیس 360 دی منت دی منټ دی مختلف قسم کې دغه دلته چې کړی دی ورکلی لوک ریفرنس دی لکه دلته ایڈریس ایریا شوز بیا دغه نه علاوه د میت سیم سنا صدغه ورکلی دی لکه دلته تاسو خیالو کې زموږ سره کوز کوش ایگریګیټ اساین یعنی مختلف قسم کې د میت ستغه ورکلی دی مور فنکشنز هم په دې کې زموږ سره پکې لکه سټاتستیک هم پکې دی زموږ سره انجینیرینګ کیوب انفارمیشن او کمپیټیبিলিটি نو دا ټوټلی زموږ سره هغه چیزونه دي چې کوم زموږ سره فنکشن لایبرری دي چې یو قسم لمنګه فارمولا پیټ کو او موږ ته چې شي کیږي غراته شو کیږي لکه اوس مثلا ما د کې فارمولې پیټ کړې هم تاسو پته نه لګی چې را په دې ځګن کې په کوم ځای کې فارمولا ده نو ته په دې ځګن کې دلته لاړ شې دلته لیکلې چې شو فارمولا اس چې ته څنګه په دې باندې کلیک وکې نو چې په کوم ځګن کې ستاسو فارمولا ده لکه یو فارمولا زموږ سره دلته ده یو فارمولا دا ده او یو فارمولا زموږ سره ده نو دلته لیکلي چې یره شو فارمولا اس چې په دې تکلیف کو کې نو تاسو په ټوله فارمولې چې شې شي خبره ته شو شي لکه اوس ګوره دلته خیال کاوي کنه چې ما څنګه په فارمولا باندې کلیک وکم نو ولنه فارمولې ته تا دار واړه ولا چې یره یو فارمولا خو ستاسو سره ده ده پیټ ده بیا دا د دې ځګن د دې طرف ته کوي بلر سره د ډېټ دا پیټ ده بل ستاسو سره د سم فارمولا ده نو ګوره تا موږ په دې ټیبل کې درې فارمولې استعمال کړې او درې واړه فارمولې چې دین هغه دلته شې شولې زموږ سره شو شولې بیرته دې باندې کلیک وکړه بیرته اتوماتیکلی ختم شي یا د دغه نه علاوه زه دلته وایم چې په دې کې زه منتم پکس کم لکه سیریل نمبر ما ویل چې زما سره دو ادا ما ډایرکټ شي کو اوکے مې کو بیا د دغه نه علاوه ما د میت سم یو فارموله په دې کې چې شکل لا هغه مې پټ کړل لکه اوس مثلا زه وایم چې را دا ایون والا به زه پټ کم لیکن مور کو شیر زما سره 3 او دا مې شیشه خو اوکے خو دا مې بل فارمولا پیټ کلا دغه نه علاوه مور فنکشن پر سټاتس کی ما ویل شیر زما سره ایوریجو سوري دلته باز کلیک وکم دې دلته بل آپشن سټاتستیک او پر سټاتستیک کی ما ویل شیر زما سره ایوریج او دلته مې ورکو چې 5 2 سوري دلته مې ورکو چې 5 او دا مې شیشه کو اوکے خو نو زما سره ایوریج شیشه وروته 8.3 را سره وروته سټاتستیک دی نو اوس ګورم ما صاحب دې ځګن کې هغه فارمولې ما ته نشو کیږي اوس چې په دې باندې څنګه کلیک وکم اټومیټیکلی چې کومې فارمولې ما ده فنکشنل لایبرری نه راخیسي هغه به ټوټلی شو شي لکه دلته خیالو کې زموږ سره یو فارمولې دغه رااله مینیمم موږ د ټول نه دغه اخیسته یو مینیمم ولا فارمولې ده دغه نه علاوه دلته هم ډیټا اخیسته دي دلته هم سم اخیسته دلته هم منته دلته چې شه دي ایوریج د پدې ځګن کې ایون دي نو دا زموږ سره د ایکسل کې دننه هغه کار شو چې یاره کمه فارمولې دی غا فارمولې موږ ته چی شي کیږي شو کیږي اوس په دې ځګن کې ته وی چیرې چیکینګ ایرر ایرر چیکینګ لکه کم غلطین ستانه شوی هغه ته ته چی کوي د ایرر چیک از کمپلیټ پار د انټایر شیټ ها
بیا دغه نه علاوه ټریس ایرر نو زګوره دا ټریس ایرر کمانډ ریکوایر دیت اف یو سیل لکه اوس مثلا په دې ځګنی باندې زه کلیک کول کلیک وکم نو ماته پته ولګي چې زه خپل ایرر چې کول غواړم چې ټریس یې کوم نو هغه ایرر به تاته چې شي کوي یو قسم لا آیډنټیفای کوي بیا دته نو دا زمونږ سره څه شی دي دا زمونږ سره هغه فارمولاز دي دغه نه علاوه ته نیم ډیفاین کول غواړ لکه اوس مثلا ته یو چیز له نیم ورکول غواړ لکه اوس ما په دې ځګنی کې ولیکو چې یو ورک ټیبل او دا دي چې شی کو دا دي اوکې کو یعنی نوم هم ته یو قسم له ډیره ورکول کې دې ځګنی کې انداره تا تراله شی را دا شی دې ستا سره ورک ټیبل دی خا دغه نه علاوه بیا په دې کې نورې فارمولې هم لکه ورک ټیبل ته چې څنګه کلیک کړو سکور په دې ځګن کې رالې چې ورک ټیبل ما الته چې شی کړی و ډیفاین کړی مې اوس ته نوم پیسټ کول غواړي پیسټ کولای هم شي دغه نه علاوه ته وې شی ری کریټ فرام سلیکشن لکه ټاپ رو لیفټ رو باټم رو رائټ رو هغه هم ته د دې نه یو قسم لا کریټ کولای شي دغه نه علاوه ټریس چې ته کله ټریس کول غواړې لکه اوس مثلا ټریس پریسیډنټ چې کله کم ته سلیکټ کې نو یو قسم له ټریس کولای هم شي ټریس ډیپینډنټ هم کولای شي بیا دغه نه علاوه ته وی شرما کم دغه سلیکټ کړي دغه بیرته ته ریمو کولای هم شي او شو د فارمولې بیرته اپ کولای او ان کولای هم شي نو دا زمونږ سره څه شو هغه د فارمولاز هغه خصوصیات شو چې را کله مونږه په ایکسل کې فارمولې استعمالو نو فارمولې به مونږه څنګه یوز کوو او دا غي استعمال به مونږ سره څنګه نو دا شو زمونږ سره دغه نه علاوه په دې دغه کې تاسو خیالو کې کالکولیشن اپشن هم ورکړي دي کالکولیشن کالکولیټ نا او کالکولیټ شیټ یعنی هغه ټوټلی دغه تاسو په ایکسل کې درکړي دي تاسو کله دا سلیکټ کړئ نو تاسو به دا ټول فنکشن یې چې شي کار کوي نو دا شو زمونږ سره فارمولا سفیر تاسو په ایکسل کې دنه فارمولې څنګه تر کوي دنه ورځې لپاره به دا کار کوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته